چل دے ارے خذ کریلا اتا چے جامو غبرش ویا من لراو ورے گا چ مڑئی کمن یرا خذ کار میں ڈیر زیات کو ڈیر دین تے اس طرح شیما کھلا گلوڑے لراو ہو یو یو خ جے راشم دا ٹائم بدیا رکھ تو سپکے گواڑی نو وا وہ تا خدا دی بلا سنو کی چنجی وٹا چے اخو دارک ددی چھ تک پور تکو او تا سنو نہیں دتا را والا با تا خدا دی غر کا کچے تا سنو نے لا راوڑے ولا روڑے ٹیم نہ تم والا روڑے کم لگے نا نو تتی سہا تا کورا وتی نو تا چر تم گلی غم نو تتا ہم بلے را بلے وے دتی چل تو خزیما زدا جا پسی لا چم تتا نم گلی را بڑا ما با ما پسی دم نہ زور ما کا دم نہ چھے مرا واسہ تے بے خو واسہ چے یعنی اس پوچھے رہتے جانو مو پخرے میں نقصے میں پارا دینا نسل تو وقی جوانا حلی حلی خودے دی جانتا پشا لما کیا خودے دی اوہ دیکھا اوہ دیکھا کانٹرول شاہ رہتے ہم کرے ہاں کانٹرول شاہ کانٹرول شاہ اڈوڑے نہ رکھے اڈوڑے نہ رکھے حلی حلی اڈوڑے نہ رکھے دا دا تمام ګوله سړی په زمانه په قلاله کې نه ته کوچ راځي ما په لوړ وه او په خدای یقین وکړي چې دې بي حقوق په بدل جوړ کړم چې وی بای نه هه کاتې ته ګور دا ما نه بي حقوق په نر سړی مته دا ما نه بي حقوق جوړه خدای می نه قسم دار ته ما دا ګوځاړو نه کې او دا دا تمام چې په ورځ بدل بي حقوق جوړ کړم او خزه تا ته ګور ا زمانه بي حقوق جوړې دوه ته ګور ته په زمانه په سبب حقوق جوړ کې تا زمانہ بھی ہو خود جوڑ کو زبر روزی خان نے روزی خان اے وی بھائی نے ام بیا برات ہوئے جی خزی زبی و خود پیام یم تبائی وی نے زم سا آغا دغا نہیں ما او خیر و زمان زا ٹیم دے زمان زل زما او بیا بزم پٹو تھا پا پٹو کی لکارو کا ماما خام رشم کنا زب سا سرا پوا شم پوا جا تمام ہو تب اخبر بولا خبر کما او را پتی کاگی ابا گیر رانا بیا بدا وقت سر گورو زری کہ نس پگئی زری دا بیچی لاس کیا پگوڑے زری زری بیا ما زری چا خودی یا دا پسی راو کر زبا زری کان تو سی گورو پا کخی دا پٹو اس کا تی شکی حالا پا جولیا میان دی راوڑو زد خیر سر میان توی راوڑل او دے وی وی دب زمانه بی و خوب سنگه جوڑه وست بایی بینی او بیا خواستی منزل تلی دی او منزل تلی دی او بیا با پتی تزی وره گت تو علاکه تا کور که نا او دا چرگی خیال که وچی بلزی آگه ایوانه چی او زد دغه دی لالم او دغه در آلم او که پلان دیر آگه انو اتوای دو شن خالی کرا تلی دی وی دغه وطرکی ته پکا سره را نشي زه ته بده یو کوپ په زده ته وخه ما زه ته بده یو کوپ د سي جوړو ما ها دا سي الله الله په پټو کې او مہی ما کو تو گند بوزغلو دا پیاز نہ حل کرے رے اور او خطر پہ کہ مہی مزید ہی اور ایک جگہ اور وکما من زرم پہ جی پیار سے ایدہ سیرا دا یو اللہ اللہ دا بلے زہمان اللہ پا پٹو کی مہی ما تو خند بوزغلو کر رہے رہے اور وقت المہی مزیدی یوا دوا درے اللہ سلورو اللہ تنزو تایش پگو زکا خیر کارو شو وس پہ کور تیوی سما آخذی تو بوی ما چی خوخ کولی تر اسکونی لڑو رہتا کا چی مزید وکو مزید دا خیر او پټو جو مہی یا خزی راتلې سبه ساجي په ونه قصه وشونو څنګه چې په کوزه د قصه وشواله په پټو کې مې ابوز غلې نه نالو ها چې مې وکړه ته مہی پکې راو خاطر
وا په پټو کې مې نه بختل وای خدای ترګتو هلی په پټو کې مې نه بختل اے غزي دا سې کار وکړه کنه زه د منځ ته نه منځل زما هغه خولې راتکا او چې پسته پیوته میګو زه منځل زما جو بس تر دې کې خیر جو منګ براته کړی بچیا سې شه دې چې مې نه راوړل ميان يا ميان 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 اخو تارا ولي وو دي سو پار گو سيريا منگ دوانو پڑلو تو اش من فکر اور کنا تو سرا وار منگ او پڑلو اخو پاگ ما يانو چشه قسم په هو وي ور دي سي قيس تو دي سو خواگو يرا خزي د خپل ري مي توبل تر سرا اولي نه کنا دا خلک ما تاسي و چت لي ونه ني ونه په نور څنګه اي شهر اور ما تي د اعظم کي خو يو کي اني اني خبر کوي نه چلے لي ونه ما مور لم لگا اشولک جنو یا نو راشه زړه لی ونه چې مې ده دی ونه خو باندې پلاری نو خور دا ونه هلی یا ورورا زړه لی ونه چې ته پوس دی وګه څوک دی وړي ویا نه منګ بچ دی یا نو دا ونه یا نو ما نه په سر راغستی دا یا نو ورو دا منځ څه خبري پرون مې په پټو کې بوز غلې نه الخړو او پاغي کې مې راخته هغه مې راوړو چې په هغه ګلو مونږ له تم پر نه خپل پدې او خلې واشو نو هم مې نه هغه پریشانې ونه دې ټوک دی ونه دې مونږ د خور د ګلو نشته په پټو کې مې ځکې یلکا روا الی رو نه بس دې چې چل وسرو دې ونه نه ونه پوری وټنه دې منګ وې دې پاندې ګارو دې ونه نه الی بلې ونه پوری وټنه ټټ ټټ وټنه چې مونږ د باندې مړکی هلی هلی مورو سړی او د لګینډکو او ساري را سوا هلی پرده کور دی ځای وروره کله نه شونه بیا به هسپتال ته بوځم هلی هلی څنګه هلې سړیا تا خو ویې چې ته زما نه بېوقوف نشې جوړولی بېوقوف یې او که نو څنګه مې په پردو خلکو ووهلي او په ونه پورې لاله وتړلې بې وقوف تی او که زو یاره ښځې حقیقت دی چې زه بې وقوف یم اوس دپاره د خدای ومې سپړه تا وګټله او ما وبېلله دغه خو دا درته ویم چې انده دپاره په ما ګوزار به نه کې د ګوزار مې بیا د پلار توبه ده خدای زورورئ او ښځه زورورئ